کې لیدلي موږ دلته م راول د رسنیو مرکز ته ډېر په یو جالب داودي حنجره سره ډېر ښه تلاوتونه الحمدلله اوس کوي او د دوی دپاره مو د دونه اندازه د کسب و کار تر یو 8 قسمه پورې ترتیب کړی دی چې د دې کسب و کار په واسطه سره دغه زموږ ورونه او دغه زموږ خویندې دا خودکفا سي دا د کور او د جامعې د اوږو بار نه سي دوی دونه کار وکولی سي چې په هغه سره یو څه ناڅه هغه خپل مصارف په خپل لاس باندې پیدا کړي خپله حلال نفقه په خپل لاس باندې پیدا کړي خو دا په دې باندې بسینه موږ نه کوو نه د دوی دپاره کفایت کوي زیات خدمت ته دلته ضرورت شته زیاتو ضروریاتو ته دلته ضرورت شته هغه چې باید نړیوال چې مسؤلیت لري هغه هم رامخته سي او هغه هم پر دغه پله باندې قدم کښېږدي کوم چې د ناروې کمیټې ایښی او دلته راغلي عملي خدمات یې شروع کړي دي نور هم باید رامخته سي نورې مؤسسات هم رامخته سي نړیوال هم رامخته سي خپل مسؤلیت درک کړي او په دې بخش کې کار وکړي او نور موږ لګیا یو چې نور د دوی څه ضروریات دي پر هغې باندې تحقیقات کوو هیئتونو نظارت مو ځي هغه راټولوي په هغه بخش کې انشاءالله العزیز تر خپله وسه پورې موږ کار کوو خو له ټولو بخشونو څخه مو دا بیا غوښتنه ده چې په دې بخش کې پوره توجه وکړي دویم هغه قشر دی چې هغه مرزاده نابینا او ناشنوا پیدا سوي دي د هغوی هم ما تېره ورځ کې مو ویل که پر دې بخش باندې هم د طبي تحقیقات وکول سي دا به هم د دغه جنګي هیوادونو د اشغالګرو هیوادونو زیاته برخه مسؤلیت د دوی وي چې په دې بخش کې ځکه د دوی د هغه زهرجن موادو د زهرجنو بمانو دغه مضرو بمانو دغه خطرناکو زهریله موادو د استعمال په وجه باندې دلته دغه ډېر بچان هغه معیوب سوي ناشنوا سوي نابینا سوي دي دا مسؤلیت هم دوی ته ور اوړي تر زیاته برخې پورې نو له دې وجې هم د دوی مسؤلیت جوړیږي چې دوی په دې بخش کې کار وکړي د دغه نابینایانو او ناشنوایانو په بخش کې هم الحمدلله موږ تر یو حده پورې کار کړی خو دا کافي نه دی نور کار ته هم ضرورت شته او د دې دپاره موږ کوشش کړی دی چې په څه طریقه رسیدګي وکړو تر څو دغه خدمات هم نور ښه وړاندې کړو البته بل ورځ سمپوزیم کې چې په دې بخش کې تحقیقات وسوله د مختلفو داخلي او نړیوالو پوهانو نظریات راټول سوله د هغې جمله بندي وسوله نو هغه جمله بندي کې څه مواد دي چې هغه به مشترکه اعلامیه زموږ له طرفه او د ناوې د محترمې کمیټې له طرفه ستاسې په دسترس کې درکول کیږي تاسې ته به رسیږي پر هغه اهدافو باندې به په آینده کې انشاءالله العزیز کار کول کیږي نو تر ډېره حده انشاءالله کار سوی نور کار ته هم ضرورت شته دغه یو مهمه موضوع چې موږ ستاسې سره شریکه کړه له الله جل وعلا شانو څخه غواړو چې دغه یو مهم قشر یو عاجز قشر زموږ د جامعې چې دغه ته ښه خدمات وړاندې کړی سو او وکولی سو چې دغه خودکفا سي وکولی سو چې دا هغه د مظلومیت له حالته څخه راوځي چې په یو کنج و کنار کې ناست صرف نظر ګرځېدلی چې دی هم ښه په تعلیم باندې موږ مزین کړو هم یې د کسب و کمال له وجې خودکفا کړو د الله جل وعلا شانو څخه نصرت غواړو او د ټولو هغه مسؤلو مراجعو څخه په دې بخش کې توجه غواړو اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنین جهان سپاس از محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی. At the moment we kindly request the President of the Norwegian Committee to deliver his speech. Thank you so much. And I will probably second my colleague, the Deputy Director of TVJ. So please bear with me if I repeat some of the same issues that he has talked about, because we have done this in partnership. بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ته ښه راغلاست وایم زما د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مرستیال معین صاحب ځینې ټکي وویل کیدای شي هغه ټکي زه بیرته تکرار کړم او کوم چېرته تکرارول نو تاسو هیله ده چې حوصله یې د اورېدو ولرئ. The last 2 days has been a landmark event. پرون ورځ یو داسې سمپوزیم و چې هغه په خپل شکل کې بېسارې و. It's the first time that we have 2 countries in the global south and 1 country in the global north having a joint symposium on disability inclusion. دا
په لومړي ځل په دې ډول بېساری و چې په لومړي ځل په 2 هیوادونه چې د نړۍ په جنوب کې پراته دي، اندونیزیا او افغانستان، او یو چې په شمال کې پروت دی، نروې ترمنځ په مشترکه د معلولیت لرونکو وګړو د زده کړو شمولیت په اړه خبرې وشوې. This was a hybrid event, as the Vice Director has said, with parallel sessions both in Bandung, Indonesia, Kabul, Afghanistan, and Oslo, Norway. دا لکه څه ډول چې معین صاحب یادونه وکړه، په انلاین او په عین وخت کې مخامخ ناسته وه چې په انلاین بڼه د اندونیزیا په بندونګ، د ناروې په اوسلو او د افغانستان په کابل کې ترسره شوه. It's a symbol of unity between the global south and the global north. چې دا د جنوب شمال او همدا ډول د جنوب شمال ترمنځ د یووالي او اتحاد یوه نښه او سمبول ښکارندویي کوي. More than 100 key stakeholders met face to face during the past 2 days here in Kabul. لسلو زیات شریکان مخامخ په کابل کې له یو بل سره مخامخ شول چې په دې موضوع باندې بحث وکړي. And at the same time, key stakeholders met in Bandung and in Oslo. او په همدې ډول د اندونیزیا په بندونګ او د ناروې په اوسلو کې هم شارکان سره کېناستل او په دې مهمه موضوع باندې خبرې وکړي. The event enjoyed great support among all key stakeholders in the 3 countries. د سمپوزیم د درې واړو وزارتونو د مهمو سکترو اړوند ادارو مهم ملاتړ درلودو. And as an evidence of that, key government officials from Afghanistan, from Indonesia, and from Norway participated. چې دا په دې سمپوزیم کې د افغانستان د اسلامي امارت د مهمو وزارتونو استازي همدا ډول د اندونیزیا او ناروې کسانو په دې سمپوزیم کې برخه اخیستې وه. And the fact that the Deputy Director for TVT opened the symposium in Kabul او دغه سمپوزیم د مسلکی او تخنیکی زده کړو د ادارې لخوا د معین لخوا پرانستل شو. At the same time, the Deputy Minister for Martyrs and the Disabled and the Deputy Minister of Economy shows the strong commitment of the Afghan government towards the disability sector. او همدا ډول د افغانستان د اسلامي امارت د اقتصاد محترم وزارت معین او همدا ډول د شهدا او معلولینو وزارت معین صاحب د اسلامي امارت قوي تعهد د دې په دې برخه کې څرګند کړ چې دوی به مرستې ونه سپموي. And the commitment is not about charity. او دا تعهد او ژمنه یوازې د خیرات په برخه کې نه وه، but it is about the equal participation of persons with disabilities in schools, in the job market. دا ژمنه او تعهد د هغو کسانو چې معلولیت لري په ټولنه کې د هغوی ګډون، په زده کړه کې د هغوی ګډون او د اقتصاد او د کار په مارکیټ کې د هغوی د ګډون په اړه وه. And because of the different time zones between Indonesia, Afghanistan, and Norway, we had 1.5 hours where we had joint sessions. د افغانستان، اندونیزیا او نروې هیوادونو د وخت تفاوت په پام نیوي سره موږ 1.5 ساعت مشترکه د درې واړو هیوادونو ترمنځ غونډه درلوده. And the fact that the joint session was opened by the Chancellor of the University of Oslo او دغه درې اړخیزه مشترکه ناسته د اوسلو پوهنتون مرستیال لخوا پرانستل شوه. And that the Vice Chancellor of the Indonesian University of Education and the University of Oslo closed the event. او همدا ډول د اندونیزیا د دولتي پوهنتون د ښوونې او روزنې د دولتي پوهنتون او همدا ډول د اوسلو د دولتي پوهنتون د مرستلیانو لخوا دغه سمپوزیم پای ته ورسېدو. Shows the strong commitment of international academia to remain engaged with their colleagues in Afghan higher education institutions. چې دا د دې ښودونکې ده چې ټول علمي مرکزونه د افغانستان له علمي مرکزونو او نهادونو سره د تعامل او همکارۍ ژمنتوب لري.
In addition to Tibet Authority, the Norwegian Afghanistan Committee, and the University of Oslo and the Education University in Indonesia, a host of other Afghan, British, Indonesian, and Norwegian organizations, research institutions supported the symposium. او د نروې همداړول د اندونیزیا او د افغانستان د تخنیکی او مسلکی زده کړو د په کوربتوب باندې د ترسره کیدونکي سایمپوزیم ځینې نور د نړیوالو ادارو محققان او څیړونکي هم راټول کړل چې په هغې کې د برطانیا ځینې محققان او همداډول د نورو نړیوالو نهادونو چې په دې برخه کې کار کوي په دې سایمپوزیم کې رابلل شوي وو. And as the Deputy Director of TIBET have said, the aim of the symposium was to bring people together. لکه څه ډول چې د تخنیکی او مسلکی زده کړو ادارې مرستیال وویل د دې غونډې د دې سایمپوزیم موخه دا وه چې خلک راټول کړي. Academicians, علمي خلک، education planners, هغه څوک چې ښوونیزې برنامې پلانوي، donors, او همدا ډول بسپنه ورکوونکي یا تمویلوونکي د پروګرامونو، UN agencies, د ملګرو ملتونو مختلفې ادارې، national and international NGOs, همدا ډول نړیوالې او ملي ادارې، and maybe most importantly, organizations of persons with disabilities. او تر ټولو مهم دا چې هغه ادارې چې معلولیت لرونکو وګړو لخوا رامنځته شوي او دوی یې په رهبرۍ کې دي. Making sure that in future that all schools, communities and workplaces are inclusive of all. چې دا د دې ښودونکې ده چې په راتلونکي وخت کې به ټولې ښوونیزې ادارې، خدمت وړاندې کوونکې ادارې او د ټولنې نورې اړونده ادارې به ټول ګډونه وي او ټولو خلکو ته به په پرانیسته غېږه هرکلی وایي. Because exclusion of persons with disabilities knows no boundaries. ځکه چې د معلولیت لرونکو وګړو له ټولنې نه انزوا کې ساتل هیڅ سرحد نه لري. It's therefore important that we have global collective action to address the stigma and discrimination of persons with disabilities. نو د همدې لپاره د نړۍ په کچه ټولیزو اقداماتو ته ضرورت دی تر څو موږ هغه تبعیض او ناوړه کلماتو ته چې د معلولیت لرونکو وګړو په حق کې ترسره کیږي او له دوی سره کیږي د پای ټکی کیدو. It's therefore essential that all humanitarian programs, all long-term development programs must include women, men, children and youth with disabilities. نو په همدې باندې موږ توافق ته ورسېدو چې ټول لنډمهالي او اوږدمهاله بشري او د تلپاتې پرمختیا پروګرامونه باید په خپل غېږه کې د پای نقطې څخه تر پایه پورې په ټولو پروسو کې معلولیت لرونکي ماشومان، ځوانان، میرمنې په خپله غېږه کې راونغړي او داخلي کړي. Then you may ask yourself, okay, you met for 2 days and you talked, and what's going to happen? کیدای شي دوی له ځانه وپوښتي او یا له موږ نه وپوښتي چې تاسو له 2 ورځو په بر کې له یو بل سره مخامخ شوئ، خبرې مو وکړې، خو د دې نتیجه څه وه؟ We have agreed on a joint way forward. موږ په دې موافقه شو چې باید په ګډه پر ګډه د مخکې لارو پرانیستونکو لارو په اړه فکر وکړو. We encourage the Ministry of Economy to make sure that all programs that they need to approve include persons with disabilities. موږ په دې هوکړه وکړه او دې نتیجې ته ورسېدو چې د اسلامي امارت د اقتصاد محترم وزارت چې کله پرمختیایي او بشري مرستو پروګرامونه او پروژې تاییدوي نو په هغې کې باید دا تضمین شي چې معلولیت لرونکي وګړي برخه لري. And that persons with disabilities, that this is not just an afterthought, that you can add them on at the end. It's important that persons with disabilities are also part of the planning, the implementation, the monitoring and the evaluation process. دا باید دغه د معلولیت لرونکو وګړو شمولیت په پروګرامونو کې باید داسې نه وي چې موږ یوازې فکر وکړو چې دوی باید په دې کې ګډون ولري، بلکې هغوی باید د پروګرام له پیل کولو، پلانولو، ارزولو، تطبیق او څارلو په ټولو پروسو کې باید داخل وي. Number 2, we agreed to form a group of experts, practitioners and activists from Afghanistan, Indonesia and Norway to guide the development of a list of concepts and terminologies. موږ
په دې سمپوزیم کې په دې هوکړه وکړه چې د متخصصینو څېړونکو او د زده کړو فعالانو یوه ډله جوړه کړو تر څو د هغو مفاهیمو او اصلاحاتو یو قاموسونه او لیست ترتیب کړي. As the Deputy Director of TVET said, there is a lot of misunderstandings. There's a lack of agreement on which words to use to describe different issues related to disabilities. لکه څه ډول چې د تخنیکی او مسلکی زده کړو مرستیال اشاره وکړه موږ تر اوسه پورې داسې یو څه نه لرو چې معلولیت لرونکو وګړو ته د افهام او تفهیم په برخه کې استعمال کو. ډېر څه دي چې هغه د دوی سره د ارتباطاتو او اړیکو ټینګولو په برخه کې ستونزې زیږوي. And the words we use, they do hurt. هغه کلمې، هغه نومونه، هغه مفاهیمې چې موږ یې معلولیت لرونکو وګړو ته استعمالوو دوی خوابدي کوي او ځوروي یې. And this comprehensive document will guide both government officials, education planners, service providers, everyone within the disability sector and within the society at large. دا خرړهیز قاموس او د لغاتو ذخیره به ټول هغه کسان چې په دولتي سکتور کې معلولیت لرونکو وګړو نور خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي، د ښوونیزو برخې فعالان په ښوونځیو نورو برخو کې همدا ډول په ټولنه کې راهنمایي کړي چې معلولیت لرونکو وګړو ته څنګه مناسبې کلمې د ښه افهام او تفهیم لپاره وکاروي. Number 3, we have agreed to work together, both the TVET Authority and the Norwegian Afghanistan Committee, to coordinate Braille production, to make sure that every single child, every single youth have access to books in Braille. موږ همدا ډول د تخنیکی او مسلکی زده کړو ادارې سره تفاهم ته ورسېدو چې د بریل خط له طریقه هغو ماشومانو ته چې معلولیت لري اړوند کتابونه او د نصاب برخه چاپ کړو. The Afghan National Organization of the Deaf, this is number 4. The Afghan National Organization of the Deaf have developed an amazing dictionary of 6,000 words in sign language. دا د هغو اقداماتو څلورم اقدام دی چې موږ ورباندې کوو. هغه د معلولیت لرونکو وګړو چې په د اورېدلو په برخه کې ستونزه لري د 600 کلماتو یو قاموس ترتیب کړی دی. We have therefore agreed to support that with a visual dictionary because sign language is a 3-dimensional language. So we will do a visual video of key concepts and words within sign language to enable more people to learn sign language. نو موږ به له دوی سره په ګډه دې کار ته ادامه وکړو ځکه چې د اشاروي ژبه 3 اړخیزه ده، هغه باید هم انځوریزه هم اوسي. نو موږ به د دوی سره مرسته وکړو تر څو دا اشاروي ژبه لا پراخه او غني کړو. Number 5, we have agreed toward recognition of organizations of persons with disabilities. او موږ په 5مه برخه کې دې توافق ته ورسېدو چې هغه ټولنې چې د معلولیت لرونکو وګړو لخوا رهبري کیږي او دوی مسؤلیت لري د هغوی د پیژندنې او رسمیت په برخه کې کار وکړو. To make sure that the voices of persons with disabilities are heard. تر څو دا یقیني کړو چې د معلولیت لرونکو وګړو غږ اورېدل کیږي. That they are seen. او دوی لیدل کیږي. And that they are included. او دوی په ټولنه کې بیرته شاملېږي. So this was not just 2 days of talk. This will lead to concrete steps forward. دا یوازې 2 ورځنۍ راټولېدنه نه وه چې موږ پکې یوازې خبرې وکړو، بلکې دا به د غوره اقداماتو او عملي کارونو په مخ یوه لاره پرانیزي. And then I would like to take the opportunity to give my warm thanks to the TVET Authority for their cooperation and support. زه غواړم چې له موقع څخه په استفادې د تخنیکی او مسلکی زده کړو له ادارې څخه مننه وکړم چې له موږ سره یې غوره همکاري درلوده. To the Ministry of Economy. او همدا ډول د اقتصاد له محترم وزارت څخه. To the Ministry of Martyrs and the Disabled. او همدا ډول د شهداو او معلولینو له وزارت څخه. And to the Government Media and Information Center for hosting this press conference. او همدا ډول د اسلامي امارت د رسنیو او اطلاعاتو له مرکز څخه چې دا کنفرانس برابر کو. And thanks to all the media for coming.
because this needs to be promoted. او د رسنیو له استازو ډېره زیاته مننه چې راغلل او زموږ سمپوزیم ته خپروي او وده ورکوي. Thank you so much. ډېره زیاته مننه. Bundle of thanks to President of the Norwegian Committee for his remarks. در اخیر یک بار دیگر از محترم اعضای پنل، نمایندگان رسانه‌های محترم و حاضرین در تالار سپاسگزاری میکنیم و برنامه خود را با دعای اختتامی و پایان میرسانیم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك تبارك ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمین. اعلامیه هم نزد همکار ماست، میتونه کسی که خواست میتونه که بگیرن. د ملي نیوز درنو لیدونکو پات خبري ټولګي ته دوام ورکوو. د روغتیايي سکتور د پیاوړتیا او د باکیفیته طبي خدماتونو د وړاندې کولو پروسې د ښه والي په موخه د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ صندوق په مالي مرسته د څه باندې 50,000 امریکایي ډالرو په ارزښت د سمنګانو ولایت د عام روغتیا له ریاست سره د 9 قلمه طبي وسایلو او تجهیزاتو مرسته وشوه. د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ صندوق په مالي مرسته د څه د باندې 50,000 امریکایي ډالرو په ارزښت 9 کلمه پرمختللي طبي وسایل او تجهیزات چې په هغو کې د ماشومانو او امیدوارو میندو لپاره ځانګړې دستګاوې، د زیږون لپاره د الټراساونډ میزونه او نور طبي وسایل شامل دي چې د دغه روغتون د ماشومانو او نسایي ولادي په برخو کې د سمنګانو ولایت د روغتیا ریاست په واک کې ورکړل شول. په پام کې ده چې یاد وسایل د دغه روغتون د بیړنۍ اړتیا لپاره ډیر ژر نصب او فعال کړای شي. بر اساس نیازمندی‌های